دغه حمله د کیکم د چهارشنبه په ماښام شپږ بجې پیل شوه. د کندهار د سلیلمي افزي امیر سردار ولي نازک په سیمه کې ازادي راډیو ته وویل چې دوه وسلهوال چې چاودېدونکي مواد یې په بدن پورې تړلي وو. د کندهار ښار اړوند د سلیلمي امنیتي افزي د فقیر بابا په کوڅه کې یوې ودانۍ ته پورته سول او پر پولیسو یې ډزې پیل کړې. د نازک په وینا تر شاوخوا یو ساعت مقاومت وروسته یو حمله کوونکي په ودانۍ کې د خپل چاودېدونکو موادو د چاودنې پر مهال او دوهم د پولیسو په ډزو سره ووژل سو. دا اوزیې د امیر په وینا په دغه نښته کې پولیسو ته تلفات نه دي رسېدلي. دوه حمله کوونکي او یو ماشوم وژل سوی او یو بل ملکي ټپي سوی دی. چې زموږ دلته سیار چکپین د تلاشۍ وو، دوه کښو ځانمرګو د ښځو د چادریو څخه په استفاده باندې زموږ په پولیسو ټکان وکړه، چې په مقابله ډزو کې د دوه کسه ځانمرګي چې چارج وو پخپله د منځه تللی دی، چې هغه ګرسري ځای پر راونړی دی د منځه تللی دی. او یو ځانمرګي تاسو مشاهده چې پخپله مو ولیدی چې د پولیسو څخه خوښ وشتو د منځه یوړسو. پولیسو کوم تلفات نه زخمي نه شهید لرو، یو ملکي کس عجز زخمي لرو او یو کوچنی ماشین چې په مرمۍ لګېدلی دښمن د خوا څخه هغه شهید لرو. غلام نبی چې په دغه پېښه کې ټپي سوی او دا مهال په روغتون کې تر درملنې لاندې دی، ازادي راډیو ته یې د سترګو لیدلی حال داسې بیان کړ. دا زه راووتم له دواخانې ترګولې مې راخلې، بله په پولیس باندې له دوه چې بلې نه ټکان وشو. هغه پولیس ما خواته راغی، ما د سمې دا ټکان ول ته نه نه هغه چې زه ننوتم ټکان ته بله خورانه کې ولګېدم. وسله والو طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. دا په کندهار کې تر درو میاشتو نسبي آرامۍ وروسته لومړۍ حمله ده چې په کم شمېر تلفاتو سره پای ته رسېږي.